د دمنه پس یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم شاغلې کدوای صاحب وای چې د یادونې وړ ده چې مغربي سترو په هانو رسول الله صلی الله علیه و سلم د تاریخ د ژوند د طرز په جوړولو کې تټول لوی هستی ګڼلیدہ هو کله چې د پاکستان په شان ټوللونکي د اسلامي احکام او قوانینو نافذ کولو خبره رااله مژ یو ځل بیا د خلکو د هیل سره ژوند نسو کولای د پاکستان اسلامي جمهوريت د ریاست او رعایت ترمنص په انفرادي ټولنيز تړون کې د پام ورلد ادمي توادن سره مخ دی دریمداچی د برتانیې ترواکمنه لاندې هند کې اوسیدونکو مسلمانانو په 1947 کال کې د قائد اعظم په مشرۍ کې د یو ریاست غوښتنه وکړه دا غوښتنه په 1947 کال کې د پاکستان په شکل کې پوراسه تمکیدا چې خاص عوام خلک با د دو ملتي نظریل مخې د انګريزان او هندوانو لغلامي څخه خلاصون عمومي او دا تما هم کې دا چې دا با د خوبونو وطن سي هر چاته با دنیوي ارتیاوي هم برابر سي او په دې کې با د مذهبي عقيده د ملکولو ازادي هم وي شاغلې زیاتکړه چې موږ نن پنجاب یا اکالا او رسته په دې سمینار کې ناشيو من کولایسو چوراپور کارت جوړ کړو او حسو کړو چې د پاکستان ریاست په پا مؤثره ډول لخلولو خلکو سره د کړو وادو په تر سره کولو کې بریالیس او کنا په صادقانه رائے جوړسوي متوازن راپور کارت شاید د ریاست او اشخاصو دواړو په برخه کې بریا او ناکامي او شایي سلورم د پاکستان د اساسي قانون نافذ کول دی نا وختو خپله نولسوا او دري او یا کال کې په سلورو سبوکه د موجوده ټولو سیاسي فکری ډلو پر ځامند سره نافذول دا دوي معجزي صحه کمن نه دا چې اساسي قانون پنځوس کال ورسته هم ژوندې پات کیږي سره لدی چې د مهمو اسناد پشان د مختلفو ترامې مشخه تیرسوي دي نن هم هر پاکستانی په صبر سره د خپل او د خپل کورنۍ د ژوند ارتیاوي او د بقا حقونه د اساسي قانون لمخي پوره کړی شاغلي وړاندې ویل چې ویناوالو او غډونوالو د غونډې پدريو فرعي موضوعاتو کې سلور اړه خونه په تفصیل سره بیان کړل په دې مسله کې ځمادرۍ ډېر ساده دي د پاکستان د 1931 کال اساسي قانون تقریبا په هر دور کې ترمیم شوی دی د پاکستان د سلورو صوبو د خلقو هلي د خپلوا منتخب وګړو لاره په ازادۍ سره سرغنديږي دا هغه چوکات دی چې په رسمي ډول پاکستان او خلقی لکدې وقام تړلې دي د نولسوه دریاویو اساسي قانون لسختو او مبارزو سره مخصوص دا زمج قیمتي اساسه ده دا بېت په پاملرنې او مینا وکاره ولسي شاغلي زیاتکړه چې تاسيبه شاید جما سره موافق شي چې د ناکامۍ وجہ پخپله د اساسي قانون سند ندي بلکه هغه ټول خلک گرم دي چې دا اساسي قانون نافذ کول او زمواري په غاړه دي او دلته یو زل بیا مش احساس کولې سو چې د ریاست عوام وګړي ترمنس ټولنیزي اړیکې هم د ادمي توازن سره مخ دي شاغلي زیاتکړه چې جيو ستراتيژیک دلو یو ځاکمونو تقابلي غختنه او د هغه د پوره کولو اختیار لري د پاکستان امنیت پسمایي زتوګا د جنوبي شیا لپار د سیمایز امنیت سره تړاو لري شاغل مخ کوي چې کلا چې موږ په سیمه کې د امنیت په اړه خبرې کوو په ځنګړی توګه د جنوبي شیا په دېټمی ماحول کې د پاکستان لنقطه نظر څخه د نقشې یو وساده مطالعه وکړو نو دا مجته د جغرافي لپار استراتیجیک محلې وقو یا جغرافي یا جو استراتیجیک رقابتي ارتیا پګوتکوي شغلی یو ځل بیا وې چې جنوبي شاه چې د هند او پاکستان د هوادونو لامله موجوده ده نه چې د جنوبي شاه د نورو سیمو لامله کوم چې هند د چین په ګړدون د سیاسي غرض د پاره را مخته کړي دا د جنوبي شاه هغه سیمه ده چې هند او پاکستان پکې پا موجود دي د دواړو هوادونو ترمنځ من په اړ کې دي تر کومه ځای چې د پاکستان خبره ده اٹ می پیل چې لکومې کیږي او یا هم د سیمایز امنيت اټمی حسي پېلکي او یا پايته رسيږي د دې ترڅنګ یو ځل بیا د پاکستان دشمن اټمي وسلوتا پام وکړي نو د زمکه سمندر پرسته د اټمي وسلو موجودګي او نسب کول هم باید په پام کې ونیول شي یا په سمندر کې د لومړی او دوهم اټمي بریث ورته هم باید وسیلل سي سی. زکه چې په سمندر کې د اټمي وسلو نسب کول یو مهم کار دی کوم چې د پاکستان د امنیت لپاره مستقیمه اندېخنه او زمنګ د خطر اندازا هم زیاتوي ملګرو دلتایو د ماخلو او د دمنه پښپیاستو په خدمت کې حاضر یو